گرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو د فیسبوک د زده کړې په پښتو ژبه د دویمې ورځې درس ته ښه راغلاست. په تیر درس کې مونږه په دې خبرې کړې وې چې تاسو څنګه کولی شئ په فیسبوک کې ځان ته اکاونټ یا حساب جوړ کړئ. نن غواړم تاسو سره په دې باندې خبرې وکړم چې څنګه کولی شئ تاسو د خپل د فیسبوک حساب یا اکاونټ پروفایل او کور فوټو چینج یا بدل کړئ. د پروفایل یا کور فوټو نه مطلب زما دا دی چې که چیرې تاسو د کوم کس اکاونټ په فیسبوک کې سرچ کوئ، که خپل کوم دوست په فیسبوک کې سرچ کوئ، کله چې تاسو د هغه په نوم باندې کلک وکړئ یا د هغه نوم پیدا کوئ، د هغه نه وروسته په هغه نوم باندې کلک وکړئ، تاسو ته دغه هغه حساب دغه سی خلاصیږي. دا اوس وګورئ، دا زما اکاونټ دی د فیسبوک. دغه عکس چې ګورئ دا په نوم د پروفایل فوټو یادیږي، او دا شاته بکګراوند کې چې کوم عکس ګورئ دا په نوم د کور فوټو یادیږي. دې ته وایي فیسبوک پروفایل کور فوټو، او دې ته ویل کیږي فیسبوک پروفایل فوټو. نو دا د فیسبوک کور فوټو شو او دا د فیسبوک پروفایل فوټو شو. نو اوس که چیرې دغه حساب چې مونږه مخکې جوړ کړو چې تاسو ګورئ دلته، که چیرې تاسو غواړئ د خپل د دغه فیسبوک اکاونټ پروفایل او کور فوټو بدل کړئ، دا کار څنګه کیږي نن په دې خبرې کوو. نو دې نه مخکې چې زه دا پروفایل کور فوټو یا پروفایل فوټو بدل کړم، دلته لاندې د آپشنې دي، داسې نه شي چې تاسو کنفیوز شي دا څه شی دی او دا څه شی دی. که چیرې تاسو غواړئ چې خپل کوم دوست دینه مخکې چې پروفایل فوټو کور فوټو بدل کړئ، هغه سرچ کړئ، دا هغه د نوم په اساس باندې یا د ایمیل ادرس په اساس باندې هغه بدل ته ولیکئ، سرچ باندې بکلی کړئ، هغه را خلاصیږي. دې باندې بیا موږ وروسته خبرې کوو. سرچ په باره کې ډېر مسایل دي چې باید بحث پرې وکړو. په همدې شکل باندې که چیرې تاسو د فیسبوک پرایویسي په باره کې معلومات غواړئ، یا تاسو نه پوهیږئ او غواړئ چې فیسبوک تاسو ته یو ټور درکړي او خلاص خوندې معلومات درکړي، نو په دې باندې کلک کړئ ټیک اپ پرایویسی ټور. نو زه دنم تیریږم، دا مسایل وروسته موږ بحث کوو. نو راځو پروفایل فوټو او د کور فوټو بدلولو طریقې ته. دلته وګورئ، دغه زموږ تصویر دی چې فلم نشته دی. نو که چیرې غواړئ چې خپل پروفایل فوټو اډ کړئ، ډایرکټ دغه ځینم کولی شئ چې اډ فوټو باندې کلک کړئ که ستاسو په کمپیوټر کې ستاسو تصویري، او که چې نه زه یو تصویر اخلم ټیک ا فوټو د کمرې په واسطه باندې چې زما په لپټاپ کې لګېدلې، زه یو تصویر اخلم او هغه دلته اډ کوم، تاسو دې بټن باندې کلک کړئ، نو ستاسو د کمپیوټر کمره خلاصیږي. کله چې تاسو عکس کیپچر کړئ، هغه به ډایرکټ دلته راشي. زه ورته وایم چې نه وروره، ما سره په کمپیوټر کې زما عکس دی، هغه عکس غواړم دلته از ا پروفایل فوټو اډ کړم. نو راغلم اډ پکچر باندې مې کلک کړ، چې کله تاسو په دې باندې کلک کړئ ستاسو کمپیوټر خلاصیږي، مای کمپیوټر. نو ستاسو تصویر چې په عرض کې هغه به انتخاب کړئ. زه ورته زما تصویر په ډیسکټاپ کې دی ما سره، او د پروفایل فوټو په ځای باندې دغه د خپل د اکاډمي هغه لوګو چې دا اډ کوم، افغانستان کویک بوکس اکاډمي یا د افغانستان د کویک بوکس اکاډمي، دا مې واغستله او دغه نه وروسته اوپن باندې کلک کوم. نو تاسو وګورئ هغه عکس به دلته زموږ د پروفایل فوټو په ځای باندې اډ شي، لکه څنګه چې دا اوس تاسو ګورئ دا اډ شو. که چیرې دا عکس هم په دپیت نه وي ډیلیټ کول غواړئ، ډیلیټ یور پکچر باندې کلک کړئ، نو دا عکس به څه شي ډیلیټ به شي. او که اوس هم خوښه نه وي وروسته هم بدلولی شي، دا مشکل نشته دی. د دې نه وروسته راځو دې ته، که تاسو وغواړئ چې خپل د پروفایل کور فوټو بدل کړئ، نو دغه نوم چې تاسو ګورئ دا ستاسو پروفایل دی، او دې ځینې تاسو کولی شئ خپل پروفایل ته لاړ شئ. که په چیرې په دې باندې تاسو کلک وکړئ، ستاسو دا د فیسبوک پروفایل لکه زما دا پروفایل دغسې را خلاصیږي. دلته که چیرې تاسو ګورئ ستاسو هغه کور فوټو نشته دی، نو که غواړئ چې خپل کور فوټو دلته اډ کړئ، راځئ اډ کور فوټو باندې کلک وکړئ. چې کله په دې باندې کلک وکړو، دلته موږ ته یو لنډ غوندې معلومات دا فیسبوک راکوي. دلته ګورئ دا عکسونه خپل فیسبوک از ا سمپل موږ ته ښیي چې تاسو که تصویر اډ کړئ په دغه شکل به تصویر راځي. زه ورته وایم چې دا ټول معلومات اسکیپ کا، زه غواړم چې خپل کور فوټو اډ کړم. اډ کور فوټو باندې کلک وکړئ، دغه نه وروسته که چیرې تا مخکې تصویران اپلوډ کړي دي او هغه نه یو دنه سلیکټ کړئ، سلیکټ فوټو باندې کلک کړئ. زه ورته وایم چې نه، ما سره په کمپیوټر کې تصویران دي، هغه تصویر زه غواړم اپلوډ کړم. اپلوډ فوټو باندې کلک وکړئ، چې کلم په دې باندې کلک وکړو ستاسو تصویر کم ځکې دی، زه ورته وایم چې دغه تصویر زما دی. دغه نه وروسته چې هغه مې انتخاب کړو، اوپن باندې به کلک وکړئ، هغه عکس به دلته څه شي اډ به شي تاسو سره. نو اوس دا تصویر خو دلته اډ شو. نو دا چې ځای صحیح دی که نه دی، دا تاسو موو کولی شئ.
کوي چې په دغه شکل باندې صحیح دی زه ورته موو کوي مثلا زه وایم چې دا تصویر دې لږ لاندې یا مثلا لږ زره نور دې برشي چې بره او لاندې په یو اندازه یي نو زه یم چې کله منظم جوړ کړو ورته ستاسو په نظر باندې فکس و دغه نه وروسته فقط سیف چینجز باندې کلیک وکړئ چې کله تاسو سیف چینجز باندې کلیک وکړو ستاسو د فیسبوک دا کوم کور فوټو چې دی هغه به ستاسو په اکاونټ کې څه شي سیټ بشي نو دا دې تاسو وګورئ زما هم کور فوټو په خپل اکاونټ کې سیټ شو او هم پروفایل فوټو زما په اکاونټ کې سیټ شو نو دا دوستانو زمونږ د فیسبوک د درس د دویمې ورځې درس